تاسو ته پته ده تیر ورځو کې زمونږ د پاکستان چیف جسټس فائز عیسی چې کوم دی هغه د قادیانانو مقدمه وه. په هغې مقدمه کې هغه دا خبره وکړه چې څنګه اندوانو ته، سیکانو ته او عامو خلکو ته د خپل مذهب د تشهیر او د اشاعت او د تبلیغ اجازت دی، دغه رنګې قادیانانو ته هم چې کوم دی چې کوم د نبوت مرزا غلام قادیانی چې کومه د نبوت دعوه کړې ده د هغوی په حق کې دا فیصله وکړه چیف جسټس پاکستان چې هغوی هم د خپل مذهب په دې باندې مونږه الحمدلله د سوشل میډیا په ذریعه او د علماو په ذریعه باندې په دې فیصله باندې هم لعنت لیږو او په دې فیصله کوونکي باندې هم لعنت لیږو. مونږه الحمدلله عاشقان د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه فیصلې ته چرې مونږ نه یو تیار. دغه فیصله چې قادیانان دا آئین پاکستان، د قانون پاکستان، د شریعت د دواړو مخالفت دی چې زمونږ دی چیف جسټس چې کوم دی دا جرأت وکړه چې هغه د قادیانانو له اجازت ورکړي چې تاسو خپل مذهبي تشهیر چې کوم دی او بیګام یې د هغه یو خبره په خپلو غوږونو واورېده. باقاعده لوی غټې غټې دغه ورته لګېدلي دي او سپیکر یې اوئی وی سب سے پہلے آئین ہے، آئین کے بعد اسلام ہے، مخ آئین دے بے اسلام دے نجنا، مخ اسلام دے بے آئین دے. کچری یو انسان دا پاکستان دا افواج پاکستان مخالفتو کی اغل سزا شتا، یو انسان چې کم دی دا عدالت توہینو کی اغل دا پار سزا شتا. زویم دا زمونږ دا علماء نظریه سوچ فکر دی چې ستا عدلیه ستا قانون ستا افواج دا اسلام په هر څه باندې مقدم دی، اسلام او د پیغمبر علیه السلام ذات مبارک دا په هر څه باندې مقدم دی. سب سے پہلے اسلام، اس کے بعد قانون اور آئین ہے. دا یاد ساتے زما عزت مندو مونږ او تاسو ټول الحمدللہ مسلمانان یو. ایمان څه ته وایي؟ په الله باندې ایمان او په انبیاء علیهم السلام ایمان، په ورځ د آخرت باندې ایمان، په تقدیر د خیر او د شر دی باندې ایمان. مونږ او تاسو ټول زمونږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دی، دا زمونږ ایمان دی. او بل ایمان زمونږ دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رستو، د نبی علیہ السلام نه بعد، د قیامت د سبا پورې بل پیغمبر راتلو والا نشتا. الله د نبوت دروازه په پیغمبر علیه السلام باندې ختمه کړې ده. دا عقیده به ساتي او په دې به ځان پوهې، ځکه علامه ابن نجیم فرمایي وی یو انسان منظم کوي، روجم نیسي، زکات هم ورکوي، حجم کوي، تمام اعمال کوي، خوده ته د عقیدې ختم نبوت پته نشتا، دې عقیدې ختم نبوت پیژني نه، نو دا سړی مؤمن نه دی، دا ایمان والا نه دی. نو عقیده د ختم نبوت دا زموږ عقیده ده. اور په دغې عقیده باندې مونږه که هر څومره قربانی راشي د پیغمبر علیه السلام د ناموس لپاره، د نبی علیه السلام د عقیدې ختم نبوت لپاره، انشاءالله مونږ به هرې قربانۍ ته تیار یو. که مونږ باندې قربانی را دي د پیغمبر د ذات لپاره، سار مې د یو عالم خبره اورېده، هغه ممتاز قادری، ممتاز قادری چې کوم دی هغه له چې کله د پانسۍ اډر وورولو د پانسۍ ټیم یو نو لا پنځه منټه ټیم ته پاتې دي، دې پانچګر طرف ته روان شو او چې کوم کس ورسره و هغه ورته ممتاز قادری ابھی تک پانچ منٹ باقی ہے، تو دے پنچگار تا سکھے دا سے پتون دے ور روانی لاخو پینزہ منٹ اشترے دروازی لا بندی دا پنچگار تا چکم دے تالے لگے دلی دا یو منٹ انتظاریو کا بیا روان شو اور تی صبرو کا سلون منٹ پاتی دی یو منٹ صبرو کا بیا روان شو او چکلا تاقید ختم نبوت حفاظت شاہ نور شاہ کشمیر رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ کم انسان دا عقید ختم نبوت خدمت کی او دا عقیدہ یہ زیادہ ہی وی دا حق دا جنت دتلو ززی موارم نوئی چکلے یومن پاتے شدے بے اور روان شو اور تی سیبلا یومن شترے او توی آپ اندے ہو گیا وی تڑن دیسا تا گورے نا وہ پانسی کاٹ کے دروازے پر مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں او مجھے میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کڑے ہیں او میرے انتظار میں ہیں. واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.